یالله تمه د غیبو امدادو کې گینی په داسې شرم اوړېدلی یم چې چرته هر ورځ مې په دې کور کې ونه لیده. وګوره کنه لیلا، څومره ښکلی برینډډ سوټ مې دلته راوړه. یو سړی دا پسو، دا خو ډېر ښکلی سوټ دی. ولیلا ته په پیسو څه کې؟ ته سوټ خوښ کړه، که خوښ دې نه وي چې واپس یې کړم درله. نه نه، خوښ مې دی، خو دا راته ووایه چې تا خو چرته کور ته سم شی نه دی راوړی، خو په لومړي ځل لږ ګورې زما د خوښې سوټ راوړه. منی یو که نه، څومره ښکلی سوټ مې دله راوړو. دا مې دلې پوره په شپږ سوه روپۍ راوړلې. په شپږ سوه؟ په شپږ سوه؟ ایله بیله په شپږ سوه؟ ولې زه د ستا نوکره یم شو، داسې سوټ خو خلک نوکرې لم نالي. ولې دا تا ته لږ ښکاري سو؟ هلته کې د ستا خاوند داسې مالداره دي چې په تا باندې په لکونو خرچې کوي. هلته نمونه ډېره ښیي که نه؟ بس که خواره، ما پسې د ډاکترانو او د پیلټانو رشتې راتلې. تا نه خو هغه ګولي کباړې م ښه دی، ښځې له په پنځه پنځه زره روپۍ سوټ راوړي. نو ګولي کباړې خو خلک لوټ کړل، بلا پیسې ګټي. او شکر الحمدلله ستا خاوند حقې حلالې پیسې ګټي، حقې حلالې. چې هر څه دي، نو ستا کار هم ټیک نه دی، ما ته دې د نوکر په نظر کتلې دي. مه خفه کېږه مړې، دا خو مې در سره ګپ لګو. دا مې دلې پوره په درې زره روپۍ راوړې ده، په درې زره. ولې دا تا ته د شپږو سوو روپو جوړه ښکاري؟ ته رښتیا وې ما هم وې که نه، چې دا دومره ښکلی سوټ دومره ارزان څنګه شو؟ ښځه اوس ورشه، دا سوټ کېږده، مری دې راله په خبرو خبرو اوچه کړه. ښه ورځمه خواره، توره دې وکړه. ویم ومغه شپږو سوو والا سوټ دې ومنه که نه؟ تاسو ټول عمر په مارکیټ کې خلکو په دې شپږو سوو سوټونو باندې دوکه کړې یې، او په پنځه زره روپۍ د باندې خرڅوئ. یا سړیا، دا ته چېرته روک شوې وې؟ وختي داسې درته په انتظار ناسته یم. خیر خو دی، دا تا کله داسې زما انتظار شروع کړی دی؟ یا سړیا، ویم چې ما لږه مور کره بوځي. نه نه، نن زما خویندو کره ځو، ته به بیا سبا له لاړه شي او شپه به موتي. دا خویندې دې پکې د کوم طرف نه رالې؟ واغه ګلبانو خور مې ناجوړه ده، ویم چې د هغې ته پوس وکړو. ته ورشه او هغه بورقه دې راواخله. ای سړیا، زما خو په دې سر هم سم درد دی، او دا بوختې مې هم سمې خوږېږي. ته داسې کار وکړه چې خویندو کره دې لاړ شه او زما معذرت ته وغواړه. وای وای ښځې، ویم خو ډېره خراب یې چې ډاکټر له دې بوځم او اپرېشن درله وکړي. ای سړیا، تا ته خو زما دا خبره څه ګپ ښکاري. صحیح ده، زه لاړمه. یه سړیا، ویمه ګوره دې جوړه کې څنګه ښکارمه. واو، ویمه څه ډېره زیاته مزه کوي در سره. دا څه خابیرک دی؟ وګوره کنه سړیا، دې میک اپ کې څنګه ښکارمه. ښځې، ویم څنګه چل دی؟ نن دې په ځان باندې ډېره مینه نه ده راغلې، کله میک اپ کې او کله سوټونه بدلې. پخواشه خواره، تا باندې خو زما دا هر څه هسې بدلګي. نوې ناوې مه، خلک مبارکۍ له ځي راځي چې ښکلی ښکارمه، د ستا سترګې به راباندې اوچتي. په دې چلولو باندې زما سترګې نه اوچتېږي. چېرته میلمنو سره خو یو لس منټه کې نه ناستې، بس صرف میک اپ دی او جامې دي. بس ته خواره، ته چرته خوشحاله نه شوې؟ نو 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 نو.